Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dear student, mang po ek silke pa parmulas ke function library chwa wa khamang po detail bande vele wa us mango chira mang sara name manager, define name, use in parmula, create from selection. Yene mang bows dar chishe ko discuss ka ba. In a pagatir shivi class ke mata select der chishe kiyo discuss kiyo. Share among Sarabade de Sakar, Lagos Misalkitor and Mada Sadata, the Kildos does the Dizagan, the Dizagan for Shishakoma, select cover one. Chitsangamada data select la Nadao the Masra Karnaki, but the Kuzaklikum Vadikis Masirap or Serif work book a table, Chikam Dwakama, Karkale, Arata Pluskigi, Shukigi, Adana Lavara Tabalio Shism Nashuki, and it was Ratish Shem Shuki. The Dina Balawal Zamaki was a Sholakamada, define brush, define name, but click competition Masanga. Click on the cospedia and get us hello. Okay, she made a commodata select Kalidan with our data's master a commander. The days again, no other days again for the Kilish here as a master. Yo, I the our bells amongst Rashishi there. Our 20 or 21 she then are amongst Rashishi there of Isamla Aroda. And because this simply put even the click on commandos, go to us to her cause a master about automatically Rashishi, shake sugar, select key, she eyes a master Rashishi, the other master column the. Our roach is done as a master, Shishada, 20. No, I 20 delta show. Close delta, because the click will come to the master, J show, or bulk 20. Because delta, the click will come no I, but the Jagan Kiherko is a master, I 21 show. No, that's about that. Two to the Jagan, the Purchashek, select a deal of a number, a paraskari, the I 20 Pazavana delama number, a glue tin char. Our delta mada, Shishako, okay, me connoisseurs, a glue tin char, nakli, be see over Koi. A B C D مار کو دا ماچ شے کو اوکے میں کو بیا دغه نر استرا علم اوس پدی جگنی باندې میں کلک کو او دیل میں بل یو نوم ور کو ڈیفائن نیم او دیل میں نوم ور کو چیرا W B S او دا میم چشے کو اوکے میں کو نش څنګ ما اوکے کو نو زدل تاسو خیال کو زوس دی منیجر نیم تر ازما پدی منیجر نیم باندې شز څنګ کلک کو نو ماته بوس دغه A B C D او W B S چیدن هغه ماته دلته چشے شي شوشي اس کو زه پدی باندې کلک وکم لکه دې کې زه نیو اډ کول غواړم نیو ام کریټ کولای شم کو چرته زه دله نوم چینج کول غواړم د ا بي سي ډي په ای اف دا نوم په کې زه چې ای اف جی ایچ ولا ور کول غواړم پدی باندې تاسو کلک وکئ نو ګوره زما سره څه چالو شو ای جی اف تر سره جوړ شو تاسو دا ډیلیټ کول غواړئ د دې ځګن تاسو دا ډیلیټ کولای شم نو دا زموږ سره شي شو او منیجر دا شو دغنه علاوه کو پدی دغنه مان تاسو کلیک وکئ او توی چیرې زپدی کې فارمولا فټ کول غواړم دا او دا دوانه چې شې کول غواړم د دې دا او جمع دا او انټر پس یو نو تاسو سره بدل ته شې شې یو قسم لا اغه ویلی ور سره شې نه مونږ تلته ایرر شو په ایرر ریوالی شو کوم تاسو مثلا زلته وم چې را ایکول ټو بیا فارمولا دا او فارمولا جمع ساری چیزیں دی جگن کی کلک کو کم لاول جمع بے فارمولا او ڈبلیو پی ایس او اسے چشے کے انٹر کے اور دی جگن کی زمان سر آگا ویڈیو چشے روزی او قسم لا غلط را سر روزی یعنی ولی زمان سر غلط روزی دی جگنی بانا زر ٹرائی کو مشکل خلاکه زمک سره ولی دا فارمولا نه شو کیږي یعنی س ایرر زمنګ نه پدې کې راځي لکه سپرس کړی دی ځنګ نیونه ما کلیک وکړو او دلته می ایکول ټو لیکو دلته می سم لیکو او به می چھوٹا بریکټ شروع می د لما سنمونه ورکلی اوس پدې باندې ز کلیک کوم چې دا او کاما بیا می پدې باندې کلیک وکړو او دا او چھوٹا بریکټ پدې پسې چې شې کوم بندو ما او د انټر بٹن عوام زما سره بوز دا ټوټلی شې شې دا برا سره سم شین د دې نه 434 زمنګ سره شیشه شو را سره ووتو نو دغه رنګ تاسو په دې کې فارموله ام پټ کولې هې دغه نه علاوه ته وی شیره کریئیټ فرام سلیکشن اوس په دې ځګن کې ته وی شیره ټاپ چې په دې ټاپ باندې څنګه کلیک وکم او دا اوکے کما نو زګور په دې ځګن کې لکه سپرس کړی دا ما سلیکټ ټول نه لاول و تاسو دا سلیکټ کړئ بیا ورا شی دیلا په دې کې ته وی شیره ټاپ او دا به ته چشې کی اوکے کی نوز ګورو په دې ځګن کې خیال کول د زمنګ سره شې شه دی هغه 23 دی او ای اف جی دی اوس ګورو چې زه په دې ځګن باندې کلیک وکم او زه ساری پرس کړې لاول دا اف جی والا روښت کوم ها
create from selection, create name from value, top. And it's errors. These are going to come rising. What is the error rising? Ha, error the day the way you shoot. Kigil goes masaran the totally cheshire come up. Paraskari does the totally khatam from the days again. Was with these are going to get amongst the data decalation principle, rate, time, and simple interest. So this simple interest was mongrace the world. The task was equal to button a press key. چې کلم پریس کړ بیا به د کنټرول بټن په کیبورډ کې پریس کړ په دې ځګنی باندې به جست کلیک وکړي بیا به تاسو شفټ اف 8 شفټ 8 بټن به پریس کړئ بیا به کنټرول بټن پریس ونی سي په دې به یو کلیک وکړي او بیا به شفټ د 8 بټن پریس کړئ شفټ پلس 8 بیا به تاسو د کنټرول بټن پریس کړئ په دې ځګنی باندې به تاسو کلیک وکړي بیا ډیوایډډ بای 100 او ایکوال ټو نو زما سره بدلتا د دې چې سیمپل کم انټرست نه غو زما سره چی سره وږي د غنګ دې بل ام تاسو راستل غواړی نو کنټرول به پریس ونی سي په دې باندې به کلیک وکړي شپ پلس 8 بټن به پریس کړي کنټرول پریس بټن به پریس کړي دلته به کلیک وکړي بیا به شپ بټن پریس ونی سي او د 8 بټن به ووي بیا به د کنټرول بټن پریس ونی سي په دې به کلیک وکړي بیا ډیوایډډ بای 100 او ایکوال ټو 960 دا زمنګ سره چې شیر وو ته دا زمنګ سره هغه سیمپل انټرست وو ته سپرس کری ته سوې چې را داتا ټوټلی چې شکل سلیکټ کړه او ته وی چې را کریټ پرام سلیکشن وزلته ورکلی دی چې ټاپ اوس په دې ځګنی باندې تاسو خیالو کین په دې ځګنی کې دا سره چې کوم نمونه ما ورکلی او نمونه زما سره شې شې دی دلته لکه پرنسپل دی ریډ دی سای دی ټایم دی او ډبلیو بی اس دی نو تاسو به راشئ په دې باندې به کلیک وکړئ چې تاسو څنګه کلیک وکړئ نو زګوره په دې ځګنی کې تاسو دلته رالی شي کم دغه ته په ټاپ باندې کول غواړئ لکه اوس دلته خیال وکړئ دلته پرنسپل دی نو دالته اوس دلته پرنسپل رالی بیا د دغه نه علاوه اوس په دې ځګنی کلیک وکړئ نو ریډ به درسره راشي په دې باندې کلیک وکړئ ټایم به راشي په دې باندې تاسو کلیک وکړئ ای ایس آی به درسره راشي د دغه نه مخکې زموږ سره چې دا کوم کریشن اوس زه هم شیر داز لیفت سایت تا کول غواړم یا لیفت سایت نه بلکې په یوم ز کول نه غواړم په دې باندې جست کلیک وکړ ګورو چې په دې باندې ز کلیک کوم زما سره اقا پرنسپل او د غراځي کو په دې باندې کلیک کوم یعنی چې دا کم ټاپ ته غره نه دا زما سره به په دې ځګنی باندې راځي کو چرته تاسو دې سلیکشن نه وکړي د دا غره علاوه ته سوی چې راز یو چیز کالکولیټ کول غواړم لکه سپرس کری د دې ځګنی نه تر دې ځګنی پورې زه د دې اټو سم په ذریعہ باندې سره ډیټا کلیکټ کول غواړم او د انټر بټن اپسې ما ول دې نه چې شیر علي 193 اوس دلته ګوري په دې جگن کې دا اټومیټیکلی کل شوی دی اوس کو زه دلته په یو فیګر کې چینجز وکم د 193 په ځای باندې اټومیټیکلی دا زموږ سره شیشه کې چینج کیږي نه د 13 نه ما 20 جوړ کو چې څنګه اپسې ما د انټر بټن هو ول اندل ته د 193 نه 200 جوړ شو وجه سره په دې جگن کې چې کم د کالکولیټ اپشن دی نه هغه ما اټومیټیک دخل اوس کو چرته دا زمين ولکم وز د 14 په زیبانه زبیر تر دینه چې شی کومه د 14 په زی زره دینه 10 جوړول غواړم 10 ما جوړ کو د انټر بټن مې پسی واله یعنی ما څلور کم کله خو زما سره دا 200 چیرې هغه زما سره کم نشو وجه څه دا چې په دې ځګن کې ما کم کالکولیشن اپشن واله هغه زما سره مینول دې کو دا زی چرته اټومیټیک کم نو ګورل ته د خود به خود ماډل ته کلیک هم نه دی کلی هغه د 200 په زیبانه چې شی شو 196 شو نو دا یې زمنګ سره شیشه شو هغه د کالکولیټ اپشن شو دغه نه علاوه چې دا کم ایکسپټ دا والا اپشن دی لکه اٹومیٹک ایکسپٹ پار ڈیٹا ٹیبل دے پارا بتا زی ڈیٹا تھا او پر ڈیٹا کی واٹ اف انالیسس کنا لکه کم ٹیبل تا جوڑ کو تو وی چیر از د دی ٹیبل نہ علاوہ باقی مان دے چیز ما سرا پدی ٹیبل کی سمرا موجود دی اٹومیٹکلی دی پدی کی زما سرا چینجز وش ما سیوا دا اغه ٹیبل نہ چ کم ما پدی جگنی کی د دی واٹ اف انالیسس کی ما ٹائپ کلیو او زما سره کم ډیټا موجوده ده د دغه ټیبل نه علاوه چې په دې ورکشیټ کې زموږ سره څومره کار دی چې ټوټلی زموږ سره شیشه کیږي په دې کې چینجز کیږي خو په دغه کې زموږ سره چینجز نه کیږي نو د نن ورځې لپاره به دا کار کافي السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ